د جمهوریت په اوایلو کې په کابل کې کله چې زه د خیرخانې کور ته ورغلم، څو ځایه پر کوچنیو میزو باندې کوټه کوټه کتابونه پراته وو چې هر میز یې د جلا او مشخص کتاب د تحقیق دپاره اماده ایښې وه، چې بیا به یې پر خپل نوبت باندې تحقیق او څېړنه پر کول. خپله د علامه بابا د کار د میز و سر ته د شیرشاه سوري دا مقوله لیکلې وه: پښتنو قومیت جوړ کړئ خو قبیلویت مه جوړوئ. او څنګ ته یې د خادم صاحب دغه بیت هم لیکلی و: خادم چې په رښتیا سي څوک د ملک او د ملت، وطن یې پس له مرګه په مدفن فخر کوي. چای، مجلس، پوښتنه او ګډوډي مو سره وکړل، رخصت مې ځینې واخیست، په خپلو خوږمنو پښو په زینو کې راسره کښته سو، تر څو چې زموږ موټر مخ راګرځاوه. علامه بابا ولاړ و او د خدای په امانۍ دپاره یې دواړه لاسونه پورته کړل. هغه کال چې علامه بابا د کندهار د تاریخ په اوږدو کې دغه سیمینار ته تشریف راوړی و، تر سیمینار وروسته کور ته ورغلم. ښه بېغمه بېغمي وه. په ښه ارامه فضا کې مې څو لنډې پوښتنې ځینې وکړلې. په داسې مشفقانه ډول یې جواب راکاوه لکه یو پلار چې د زوی سره ګډ وي. ما ورته وویل: پوهاند صاحب، ښه شعر کوم شعر دی؟ پوهاند صاحب راته وویل چې ښه شعر هغه دی چې فصاحت او بلاغت ولري، د قوم د حال تصویر پکښې کوي، د قوم د اصلاح دپاره باید څه وویل شي، د قوم د ویښتیا او هوښیارتیا لپاره باید له شعره کار واخیستل شي. په یخ ژمي کې د پسرلي سندرې مو ورته وایست، او نه د دې وخت دی چې د یو چا په مدحه کې څه ولیکل شي، او نه د قصیدو وخت دی. شعر باید د حسن، دربار، پیسو او منصب مرعی نه شي. په داسې وخت کې چې په هېواد کې بلاوې اوري، دلته نو کومیډي او عشقي شعرونه څه پیدا کوي؟ د نیولوجیزم په باره کې مې پوښتنه ځینې وکړله. علامه صاحب وویل په دنیا کې مجرده او سوچه ژبه نشته، خامخا د نورو ژبو سره څه مشترکات لري. که یې څوک د سوچه‌توب دعوه کوي، نو باید له فارسي څخه پدر او مادر ایسته کړي، ځکه دا په انګلیسي کې هم په دغه شکل موجود دي، فادر او مادر دي. نوې کلمې په پښتو کې په زوره ننویستل زه زیاریات یا زهریات بولم. موږ پښتانه به د نوې کلمه هم ایسته کوو، ولې چې په روسي کې هم نوې کلمه شته، د نوې دپاره یې استعمالوي، البته د مذکر دپاره. په انګلیسي کې نیو شته، په اردو کې نیا شته، او په فارسي کې نو راځي. نوې جوړ شوي پښتو کلمې هغه وخت رواج پیدا کوي چې ولس یې ومني او پر ژبه درنې نه شي، لکه درملتون، زیږنتون، پوهنتون او نور تونونه. نوي لغتونه باید د ژبپوهانو د تایید تر میچن ووځي او بیا نشر ته وسپارل شي. البته د ټولو پښتني لهجو تر ضبط وروسته چې ټوله پښتني لهجې ضبط ولې، که په هغه لهجو کې هغه لغات نه وو، بیا به نو نوي لغات موږ ورته جوړوو، هغه هم د یو شورا تر تایید وروسته. ما ورته وویل: پوهاند صاحب، پښتني غیرتمنې بهادرې ښځې خو موږ دغه 4 تنې پېژنو، لکه ملالۍ، زرغونه انا، نازو انا، عینو. آیا نورې هم دغسې مشهورې ښځې موږ لرو؟ پوهاند صاحب وویل: هو، ډېرې دي. کله چې بابر په 932 هجري قمري کې ابراهیم لودي شهید کړ، د هغه مور یې د بدخشان قلعه ظفر زندان ته راواستول. دې لکه جاوید څخه ځان اټک ته ور واچاوه، خو د مغولو غلامي او زندان یې قبول نه کړ. او بل کله چې حافظ رحمت خان شهید سو، شجاع الدوله د رحمت خان بړیڅې کورنۍ بندیان کړه. د حافظ صاحب پیغلې لور ته یې بده اراده ظاهره کړه. توریالۍ بړیڅې بې له دې چې صبر او تحمل وکړي، په زهري چاړه یې شجاع الدوله ووهه او پس له 9 میاشتې مړ شو. کله چې پر هیبت خان نیازي باندې د کشمیر واکمن برید وکړ، د هیبت خان مور او میرمن یې چې رابعه نیازي نومېدله، په ګډه یې د جنګ میدان ته راودانګل، تورې یې ووهلې، تر څو دواړې شهیدانې شولې. داسې په سلهاوو زرهاوو عالمانې او بهادرې پښتنې ښځې موږ لرو چې تر اوسه یې لا تحقیق او څېړنه نه ده شوې. ما پوښتنه ځینې وکړه چې آیا تاسو د جهاد په پلوي هم شعرونه ویلي دي که یا؟ جواب یې راکړ: هو، په مسار نه مې څه لیکنې کړي دي چې په پېښور، ناروې، امریکا، کراچي او ډهلي کې خپرې شوي دي. ما پوښتنه ځینې وکړه: د موسیقۍ او وزم ماخذ له کومه ځای څخه سرچینه اخیستې ده؟ پوهاند صاحب وویل: د مرغانو د ریزو څخه،
د اوبو د شرهارې څخه، د اسانو د چشنې څخه، د کاروان د زنګولو د شرنګ څخه، د ویرجلو ساندو او کوکو څخه. د دغو غږونو موزونتوب انسانانو ته خوند ورکړ او ډبرې او لرګي په موزون ډول په هغه ډول سره ټکول چې د موسیقۍ مبدا وګڼل شوه. بیا نو وروسته خبره نل، تولکې، دریې، شپېلۍ، ډول، مرلۍ، زنګولو، تروم او سورنا ته خبره ورسېده او رباب او تنبور ته یې تکامل وکړ او ورځ په ورځ نوې موسیقي الې پسې راووتلې. ما ورته وویل پوهاند صاحب ذوق باید څنګه تعریف کړو؟ پوهاند صاحب وویله چې د وزنې خوند و ادراک ته ذوق وایي. پر وزن باندې انسانان خوند اخلي او د دوی ذوق یې خوښوي. ذوقونه فرق کوي. مثلا پښتانه اتڼ، لنډۍ او نارې خوښوي. هزارهګان د تاره خوښوي. مرلۍ ماران له غارو څخه راباسي. ډول وهل اتڼ ته پښتانه رابولي. د عربو حجي ترنم چې اوښانو ته وایي هغه بیا اوښان مستوي. عسکري مارش وینه پر جوش راولي. زګیروی همدردي راجلبوي. هر ولس ځان ته ترنمي وزنونه لري چې دغه وزنونه بل ولس ته خوند نور کوي. وزن چې هر څومره ذوق ته نږدې وي هغومره خوند او اغېز زیات وي. د هرې ژبې نظم د هغې ژبې د غږیز سیستم او لحني ترنم تابع دی. زموږ لنډۍ چې نور اقوام یې ګرسره نظم نه بولي مګر موږ ته دونه خوند راکوي چې آهنګ یې زموږ د زړه څوکې راریبي. والسلام.